که د یو زنانه ډېرې زیاتې جینکې پیدا کیږي نو ټوله معاشره وایي چې دا مسله په دې زنانه کې ده، خو حاصل میډیکل موږ ته څه وایي چې کله هم جینۍ پیدا کیږي یا هلک پیدا کیږي نو د هغه چې کوم اصل وجه ده هغه څه ده. نو ګورې کله هم چې ماشوم پیدا کیږي که هغه جینۍ وي یا هلک وي نو د هغې فیصله کولو دپاره کروموسوم ورته ویلی شي هغه دی، او کروموسوم یو داسې څیز دی چې دا د مور او پلار نه خصوصیات راوړي ماشوم ته، او دې کروموسومو ته وای او ایکس کروموسوم ویل شي. نو په زنانه کې چې کوم کروموسوم دی هغه ته ایکس ایکس کروموسوم وای، او په نرینه کې چې کوم کروموسوم دی هغه ته ایکس واي کروموسوم وای. نو کله هم چې جینۍ پیدا کیږي نو د زنانه د طرف نه هم ایکس کروموسوم راشي او د نرینه د طرف نه هم ایکس کروموسوم راشي او جینۍ پیدا شي. او بیا چې کله هلک پیدا کیږي نو د زنانه د طرف نه هم ایکس کروموسوم راشي او د نرینه د طرف نه واي کروموسوم راشي چې د دې په وجه باندې هلک پیدا کیږي. خو چې بار بار جینۍ پیدا کیږي نو وجه د دې وی چې په نرینه کې کم ایکس واي کروموسوم دی نو د نرینه د طرف نه بار بار ایکس کروموسوم راځي او د زنانه د ایکس کروموسوم سره ملاویږي او بار بار جینۍ پیدا کیږي. نو کله هم چې بار بار د یو زنانه جینکې پیدا کیږي نو د هغې اصل وجه زنانه نه ده بلکې په نرینه کې چې کم دا دوه کروموسوم دي کم ته چې ایکس واي کروموسوم وای نو د دې واي په ځای باندې بار بار دا ایکس کروموسوم راځي او د زنانه د ایکس کروموسوم سره ملاویږي او د هغې د وجې نه بار بار جینکې پیدا کیږي.